ښه بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو په دې لیکچر کې درته دوه درس درکوم یو د زړه سرطانونه دوم هغه کامن پراسجرونه چې د زړه لپاره ترسره کیږي سرطانونه خو ما تاسې وخت کې په سرطانونه باندې ډیر درس تر کړی و که څوک په سرطانونه کې مشکلات لري ولاړ شئ د موږ د عمومي پتالوژي پنځم فصل اخلاص کوي په یوټیوب کې ښه سم سر په خلاص کې مختلف سرطانونه طبقه بندي دا شیان ټول ما تاسې ته ویلي وو یو وخت کې ما تاسې ته ویلي وو هغه کسان چې په جنرل پتالوژي کې راسره وو ما ویل سرطانونه به دغسې درته اسانه کړم یو وخت کې چې سرطان راځي تاسې دې پر ځای چې خفه سئ خوشحاله کیږي به زه مطمئن یم چې تاسې ډېر خفه یاست او مطلب دا ده چې هېر شوي مو دي زړه هم د نورو غړو په ډول سره د ځینې سرطانونو ښکار کیږي په زړه کې ډېر کم پرایمري سرطانونه واقع کیږي پرایمري دا معنی له ابتدا څخه په زړه کې شروع شي اکثره وخت په زړه کې سیکنډري سرطانونه وي دا معنی میټاسټاسي ورته کړی وي له نورو ځایونو څخه او زړه ته میټاسټاسي ډېر اسانه کیږي ځکه د وینې په واسطه باندې میټاسټاسي موږ ته سپیږو چې اکثره وخت پوهېږي نو تر ټولو لومړی چېرته ځان رسوي زړه ته اکثره سیکنډري وي پرایمري سرطانونه په زړه کې ډېر کم لیدل کیږي صحیح ده د زړه د پرایمري سرطانونو له جملې څخه چې ابتدا په زړه کې راپیدا کیږي تر ټولو عامې چې دي ډاکټر صاحبانو مایکزوډیما ده یا په بل عبارت په زړه کې سالم او خبیث سرطانونه دواړه واقع کیږي خبیث او سالم یعنی ملیګننت ان بیناین دواړه پکې واقع کیږي صحیح ده په زړه کې د پرایمري ټیومر چې دا معنی چې د زړه څخه شروع په زړه کې ختم مثلا دی خبیثو سرطانونو له جملې څخه بیا زه تاسو ته وروسته ځینې نمونه واخم لکه خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو البته د زړه سرطانونه په صورت کې عموم کې لږ دي یعنی ټولې اټاپسیانې هغه خلک چې مړه سوي دي مړه شي اټاپسیانې اخیستې دي 0.04% یوازې د زړه په سرطان باندې اخته وي صحیح ده نورو وجو څخه وي سالم سرطانونه چې په زړه کې واقع کیږي تر ټولو عامې ده چې مایکزوډیما لیپوما فایبرو الاستوما رابډومایوما هیمانجیوما او لیمپانجیوما دا سالم سرطانونه دي او خبیث سرطانونه چې په زړه کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو رابډومایسارکوما انجیومایسارکوما اینډ مالیګننت میزوتیلوما چې دا یوزوالي په شاوخوا پریکارډیم کې بیا واقع کیږي دا میزوتیلوما دی صحیح دا څخه ډاکټر صاحبانو کته وشته تاسو متوجه یاست ګوري دغه سارکو کلمه دلته پکې راځي په دا خبیث کې نه په یاد مې دي نه میزان کایمل اوریجن چې وی وته سار کو کلمه ما تاسو ویل کې چیرته اوما کلمه په سار کو او کارسینو باندې نه وپالو سوي هغه به یوزوالي بی ناین وي او که سار کو یو کارسینو مختر غلی هغه به خبیس وي سید لکه کارسینو ما خبیسته نه او یا هم سار کو ما غیر دیغه کې اوما هر وخت د چش په معنی د سالم اوما سپس خو ځینې استثناءات پکې شته لکه مثلا سیمینوما خبیث سرطان د ډیټیسټس یا لکه هیپرټوما یا هم لکه په دغه کې میلانوما دا خبیث دي خو لکه نمونه دي سالم دي صحیح ده یا لیمپوما خبیث ده شپار صورت نو اول به په دغه سالم دا نور په سر مګر زوی دا به د خیره کار تاسو غوښتل چې انکالوجیست بیا یو څه بحث پې کوي انکالوجیست هغه سره ډاکټر ته وایي چې په سرطان باندې ډېر پوهېږي د دې جملې څخه به زه یوازې تاسو ته څه باندې خبرې وکړم مایکزوما مایکزوما سالم ده که خبیث سالم ده یا آفرین له نامو څخه معلومېږي مایکزوما سالم سرطان ده ډاکټر صاحبانو پرایمري ټیومر ده چې په زړه کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو او دا د زړه د ټولو سرطانونو د ټولو پرایمري سرطانونو 50% برخه یعنی عام سرطان د زړه د نورو سرطانونو جملې څخه دا تر ټولو عام ده نو په دې خاطر به په دې باندې خبرې کوو صحیح ده دا په خاص توګه سره پوغو کسانو کې ډیر واقع کیږي چې عمرونه د 150 کلو په منځ کې وي مایکزوما د زړه په هر چمبر وال د زړه په هر برخه کې واقع کیدای شي یعنی په یو زبانی خو نه راګرځي ارټریمونو او انټریکلز په هر برخه کې واقع کیدای شي په سترګو کوم شته چې ورته وګورئ دا اکثره وخت یې وي ډاکټر صاحبانو په ځینې اوقاتو کې ممکن ډیر هم وي سایز یې له یو څخه نیولې ډاکټر صاحبانو تر 10 سانتي متر پورې رسیږ دی او دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو سپیریکل وي یا مثلا ځینې ځایونو کې سر ننوتی وي نرم وي هیموریجکس ماس په ډول سره معلومیږي هیموریجک ماس معلومیږي البته خو یې شی سالم ځکه سرکار له وینې څخه د مایکروسکوپ له نظره چې موږ تاسو ورته وګورو ډاکټر صاحبانو په دې کې به اکثره وخت کوم حجرات پکې وینو په داخل کې ډاکټر صاحبانو مکوایډ او مګزایټ
مکایډ مکزاید سمانه داسې حجرات چې میوکس ډیر زیاتره شو کوي او داسې حجرات چې سیرس مواد زیات دغه عموما د میوکس سیرس تقید ته مکزاید مکوایډ مرتسی وایي صحیح ده دغه یو قسم حجرات پکې جوړ وي دا سټرومالری پرانکایمالری او پرانکایمای په قرار قرار سره غټیږي ځکه دا قرار قرار وده کوي چې سالم سرطان ده فرض کوي چې دغه ځای کې دغه فرض کوي د زړه یو چمبر فرض کوي تاسو ډاکټر صاحبانو صحیح دا شیپرز کې د زړه چمبر دا به ستاسو په نظر سره کوم چمبر وي ولی یو دوا درې کس په لري کوم یو ده رایټ ته خدای په شادي کوي رایټ وینټریکل ده په دغه برخه کې فرض کوي په وال په هره برخه کې دا داسې راشنه کېږي ګوري ډاکټر صاحبانو قرار قرار راشنه سي او بل اخره یې مابین خواته وده کوي ما اگزوډیم بخشش دي ما اگزوم صحیح سو او مابین کې چې موږ وګورو دلته به دوه رقمه حجرات پکې وګورو یو سټرومل سي سپورټینګ حجرات دي او بل پرانکایمل پرانکایمل اکثره وخت داسې حجرات وي چې هغه مګزاید او یا مکوایډ قسم مواد تر شو کوي دغه مګزاید چینج او مکوایډ چینج ماته سه ویلی و چې کوم رقم مواد دي ښه سر مپی ګرځوي نور سي دغه مایکزوما د ګوري په دا صحه کې راښنه سوي ده ته معلومیږي په وال باندې لپاسه او دې چیرې مې سکړې دغه و ناروغي رامه سکړې دې ګوري دیتا دا ناروغي ته پلپی وال سندروم ماته سه ویلی و دا دې مایکزوما له وجې رامه سوي غړي لري وجې درلودي وای مایکزوما سیکنډری ټیومرونه چې زړه ته میټاسټاسیس کوي له نورو ځایونو څخه د زړه کې ډیر کم میټاسټاټ یعنی په زړه کې ولي کم سرطانونه سیکنډری وده کوي ځکه چې زړه د سرطانونو د وجې لپاره یو ګوډ سایل نه ده ښه خاوره نه ده چې هلته صحیح مثلا دغه میوې خو په هره خاوره کې نه راشنی هر ځمکه خو میوې نه کوي د میټاسټاسیس لپاره تر ټولو ښه ځایونه چې دي ډاکټر صاحبانو یې نه ډیر مسایل ځای ده دغه څه کیا میټاسټاسیس ډیر زیات یې نه زیات صورت ډیر ښه ګوټ سایل لري سرطانونو لپاره سیکنډری سرطانونو لپاره خو بیا هم مختلف سرطانونه دي چې ضرورت میټاسټاسیس کولای شي لکه مثلا ډاکټر صاحبانو دي سرو کارسینوما بریسټ کارسینوما مالیګننت لیمفوما لوکیمیا او یا هم د لوکیمیا په وخت کې په زړه کې خپل لمفاوي حجرات دي یا سرطانی حجرات نفوذ کوي ګوري او یا هم مالیګننت میلانوما دا هغه سرطانونه دي چې د نورو غړو ترڅنګ زړه ته هم میټاسټاسیس کوي او په زړه کې څه کوي ډاکټر صاحبانو وده کوي او سیکنډری سرطانونه په زړه کې رامنځته کوي صحیح بس ته غوونه بس نه ده دا صرف نمونه بس نه درس خو نه دی بس دا بل د سپی وزغسل ویډیو بندوي نه دي زړه سرطانونه ده غوونه بس دي صحیح ده وس ډیر دلچسپ در شروع کیږي ورختا کیږي ما وس انټروینشن د زړه انټروینشن اکلن چې په یو مجلس کې ناسي سوچا ته خوشر تشریحات ورکي د خپلې خېټالوجي څخه شاید چاته مو وایي سیده د خپلې خېټالوجي څخه چاته سمو وایي سه اکلن یو څه تشریحات خو ورکي علمي شوب پیش کاریږي او دا انټروینشن داسې یو شاید چې په مجلس کې ته خبرې کوي ټول به غوښ درته نیولې ځکه یو نه بلد شاید نه او کته ما یو زوم ته شي کوي نو خلک مې دا سره شکل لګیا ده نه نو په دې خاطر دا دلچسپ ده شاه پتالوژیک یا پتالوژي اف کارډیوواسکولر انټروینشنز کارډیوواسکولر انټروینشن مداخله انټروینشن څه معنی مداخله د کارډیوواسکولر سیستم د مداخلو پتالوژي باندې خبرې کوو صحیح ده دا خو یو معلوم حقیقت ده ډاکټر صاحبانو چې دنیا ورځ تر بلې پر مخ ځي تشخیصیه او د انټروینشن وسایل زیاتیږي او حتی تیراپیټیک یو چې دغه انټروینشن یوزوالي په دوه ډول وي ډاکټر صاحبانو چې یو ډیاګنوستیک وی بل تیراپیټیک ډیاګنوستیک د معنی تشخیص لپاره یو شی کوي او تیراپیټیک د معنی چې تداوی کوي صحیح
نو دواړه انټروینسیو پراسجرونه یا ټکنالوژي ورستر بلی زیاتیږي او په نړۍ کې خلک پر مخ ځي او ډیر داسې کارونه کوي. حتی د ما سره تر اوسه خلک په دې لانه کانې کېږي وایي انډوسکوپي و هغه معده سره کوي چا وایي زموږ د کلي خان ویل نو تاسو د کلي خان ډاکټر دی که زه نه فرش کې له ځانه خبرې کوي بعضې خلک تر اوسه انډوسکوپي سره لا دی بلد نه دي. نو د زړه دغه کور ته رامخته کې انټروینشن خو بیخي به پورته وغورځي څه کوي زړه ته مې پای پراتی رایې وژنی مې دغه به درته وایي نه او چې مجبوره سي بیا نو مجبوره کېږي ځکه چې موږ تاسې عامه په هوای نه لرو د دې ګټه چاته معلومه نه ده نه صرف توانونه یا غم د کلي خان او ملک او بل چا له ځانه ویلي دي مسجد کې ناستې ساعت نه تېرېږي بس د ټول عمر د ډاکترانو غیبت کوي خلک نه. ښه بخښش دې ډېر زیات یې فکر کوم موږ دغه برقي برقته کړو خیر رابسي ځکه چې دلته یو اخته و ما چې زه به ورته وایم خو ونه سوه دلې ما ویډیو را خرابه کړه. په هر صورت تر څو پورې چې دغه چلانېږي زه به تاسو ته وایم تر ټولو مهم لومړی ډیاګنوستیک انټروینشن چې ده د زړه دپاره هغه شی ده ډاکټر صاحبانو د زړه د یوې برخې څخه د بایاپسي راخیستل په خاص توګه سره د اینډوکارډیم د یوې برخې څخه بایاپسي پوهېږئ لږ انساج یا لږ حجرات راخیستل د مطالعې دپاره دې ته څه شی وایي بایاپسي دا خپله چلانی شي هو چلان سو صحیح ده دې ته څه شی وایي اینډومایکارډیل بایاپسي یا هم ای ایم بی ای ایم بی ای ایم بی بی دا ته څه وایي ډاکټر صاحب دا یو ډیاګنوستیک انټروینشن ده د زړه د مختلفو ناروغیو د تشخیص لپاره موږ تاسې اړ کیږو چې د زړه له یوې برخې څخه بایاپسي راواخو او مطالعه یې کړو ترڅو موږ تاسې تشخیص ورباندې وکړو. دا تشخیص چې کېږي ډاکټر صاحبان عموما چالان بسې زوم ډاکټر صاحب دا تشخیص چې کېږي تا خو بټن ورونول مخکې که د بټن ورولی ممکن یا صحیح سو چالان سو چالان سو لاس دا تشخیص چې کېږي ډاکټر صاحبان مختلفو ناروغیو لپاره د هغوی نومونه ورځو تاسې ته وایم خو دومره په یاد لرئ چې له چپه خوا څخه که موږ تاسې راخیستل ډاکټر صاحبانو بیا به څه شي کوو ډاکټر صاحبانو پیمورل آرټري د لارې داخلیږو پیمورل آرټري څخه بیا بالاخره ځو ډاکټر صاحبانو کامن ایلیک آرټري ته صحیح ده او اکسټرنل ایلیک ته فکر کوم کامن ایلیک او بالاخره پسې ځو ابډامینل اورټا ته بیا توراسیک اورټا ته او بیا بالاخره آرچ او بالاخره کوم ځای ته ځو ډاکټر صاحبانو لفټ وینټریکل ته او که موږ تاسې وغوښتل بیرته دې اته ور داخلېدای سو و رایت بخشش دی لیفت ارټریم ته داخله دی سوال دلای صحیح ده نه دغه پر خو څنګه کومه تاسو بایاپسی اخیستل نو بیا به د چش څخه ورزو ډاکټر صاحبانو پیمورل خو کچیر ته موږ تاسو غوښتل ډاکټر صاحبانو د رایت سای څخه واخو بیا د جیګولر ارټری څخه بخشش دی جیګولر وین صحیح سو جیګولر وین څخه مستقیم زو چیرته سپیریر وینا کې واته سپیریر وینا کې واته څخه چیرته زو ډاکټر صاحبانو رایت ارټریم ته لرایټ ارټریم څخه موږ کتم تاسو له هرې برخې څخه موږ کوو غواړو بایاپسي راخیستلای شو د دوغو په سر کې کمره نه لګیدلې بلکې دا موږ تاسو تر پلاروسکوپي لاندې ګورو پلاروسکوپي پیژنې دا په سترګو چرته ګورې لکه په ویډیو کې تور سپین دی اکسری غونې اکسته تمالم ویډیو غونې د تمالم یې صحیح ده ته پلاروسکوپي وای په هر صورت لکه دلته چې معلومیږي ګورې جګولر وین کې ده دا چې شی ور داخلي ډاکټر صاحبانو دا یو پورسپس ده وښ پورسپس ده دا لري پرسه په سر کې دلته لمر سره مست اندوسکوپي کې هم کارو دا لکه غي چې غو نشانې دا چې خلاص کې داسې کې هغه دی پرسه په سر اته په سر دلته خلاص دا چې څنګه کو نشای دا داسې صحیح سو دا چې بند کې هغه سره کم سي یا داسې بعضي وخت دغه سي بعضي وخت داسې چې سر راکې یو شی په بل شکل کې مثلا په دې کې یو شی داسې راکښ کې داسې داخلي جو ارکیش هغه چې پر راکښ کې دلته خلو بند کې اول خلو خلاص کې بیا چې مثلا چې داسې پیور اخوا ته ټیله کې هغه خلو خلاص کې چې بیرته راکښ کې دا دلته دغه بند کې دا غ لا سي دوه رقم پر سی فونه راځي نو معمولا لږه برخه څخه داسې غاښونه خلاص کې پر باندې وی لګي داس بس هغه سي چنګ نیولې دا لاس مثلا سي داس خلاص کو دلته داخلو خلاص کې داس صحیح سو چې خلو خلاص کړه یو کیسه حرکت ور کول کېږي هغه اتمن په یو شی کې غاښونه په یو شی په خلو ورځي بیرته راټینګ کې سراټینګ کې ته پلاس کې په یو شی د په یو شی باندې خلو ونه کوله بل اخرې کړه چې چنګ کې پر سراکشه کې غاښونه ډیر تیزی لږه ځای څخه لږه وشکې اپیتیلیم را وشکې قرار را واخله بل اخرای مثلا په خپل کانټینر کې واچو به واسطه پتالوژي ته بل اخره هغه تاسو ته نتیجه درکې سي دا مثلا په کوم نارغه یخته ده د زړه د هرې برخې څخه چې بایاپسي واخلې د تشوي ای ایم بی او دا تشخیصه
وسایل دي په مختلفو ځایونو کې د څخه کار اخیسته کیږي په خاص توګه سره په کومه ناروغي په تشخیص کې ډاکټر صاحبانو مایکارډایټس کارډیاک ترانسپلانټ کې په وخت کې ریسټرکټیو هارت ډیزیز په وخت کې انفلټریټیو هارت ډیزیز په وخت کې او یا هم په ځینې نور ناروغي لکه مایلاډوسیس سټوریج ډیزیز او داسې نور په دغو کې له دغو پراسجر څخه کار اخیسته کیږي او تشخیص کیږي چې موږ تاسې ناروغ په کومه ناروغي باندې اخته ده او طریقه ما درته ویل چې یا د جګولر وین څخه او یا هم د پیمورل ارتریس صحیح سو یعنی ایم بیم و پیژندل اندوکارډیل بایاپسی یا بشرتي اندومایکارډیل بایاپسی مو پیژندل سره کم کیږي شاه دوهم پروسیجر ډاکټر صاحبانو د زړه لپاره یا دوهم انټروینشن چې دا اغا بالون انجیوپلاستی ده یا اونلی انجیوپلاستی یا سټنت انزرشن انجیوپلاستی سره کوم ده صحیح ده انجیوپلاستی دته کتلب هم وای په ځینې روغتونونو کې پرمختللي روغتونونو کې وي دا ډیر ګران ده ممکن 3 میلیون ډالر پورې دي کاست وي دي ماشینلی لکه دغه میز چې د غړ داسې میز وي د ناروغ دپاره او بالاخره مختلف منیټرونه لګېدلي وي او دلته تیاره پلوروسکوپي پکښې وي مطلب د دې په خوله کې داسې اوږ تار وي د دې تار په خوله کې کمره نه ده لګېدلې لکه د انډوسکوپي بلکې دا به ته معمولا چې په هغه کومه ساحه کې روان ده هغه تاته معلومیږي هلته په پلوروسکوپ کې چې هغه د هغو ځای ته ورسېد هغو ځای ته ورسېد هغو ځای ته ورسېدو صحیح ده دا ډېر غټه تجربه هم غواړي دلته په دغه کې وکینوله ورته داخلیږي په څه کې په مور لاټری کې او دا کوښنه کار نه دا کینولې سر پاتې دا وینې ته په دغه ځای لګیږي دا چې په یو سل شل فشار باندې دا خو دې ورید نه د چمړم لوینې بور سره توي دي پښ شي سي کاغذ څوک چې په یی جن غنس کولا کینولې ورته پاس کی کینولې د لور ته پاسې د خپل ځان د کینولې لري دا ساده کینولې نه په دې غي کینولې خپل ځان کړي سره وي دی غوډ لري څخه د وژد وير ور داخلي شي د دغه خپل ځان کړي وير ده او دا چې هم دغه په طریقه سره چې ماته د ټول ضرورت راځي خاص توګه سره دغه بالون به زراسم بالون انجیوپلاستی دا تاسو یو شاید مثلا دغه وير ده پرس کې دغه وير ده دغه زړه مثلا لفټ دا پری دی دا ټول زړه ده دا پرس کې اور ټا ده صحیح دا الیاک او بل اخر په مورل دلته موږ پیژو لیفت او رایت کورونری آرټری دا بیا مثلا بل اخر په وړو وړو نور پرانچونه کې ویشل سوی دی نه دلته معمولا فرض کې کینولې دلته پاس کړ ورته ډاکټر صاحبانو دلته دې کینولې د لارې قرار د غتار ورننه باسي دا سی پی سی زی د پلوروسکوپي د لاندې زی زی او بل اخر چې دغه ځای ته ورسته دیوال څخه لا پورته نو کرایټ داخله دی کلیفت ته پر برخه کې ته ګورې شي د بندش په کوم ځای کې د فرض کې لیفت داخلي شي زی او بل اخر هغه برانچ ته ورزي دغه ساحه ته چرور سه مثلا دا ساحه تنگه ده نه دلته چرور سه دل ډاکټر صاحبانو پر حال تاوا ورکی چې دلته تاوا ورکی دلته تیار داش جوړ وي دلته لکه بغي داسې یو شی وپړسي شي پکې داسې وپړسي شي هغه دغه تنگه ساحه سره کم کې آزاد کید ودرې وردغه کار وکي بیرته ایست کی او دا تقریبا ډیر ښه نتیجه ورکوي اکثره وخت د اراز 50% ناروغانو آزاد لمون زوړی دی ته چې وای بالون انجیوپلاستی خو دا متاسفانه ریکرنس لري بیرته راتنګیش نو ښه خبره دا ده چې سره کم کوي دغه ښه خبره ده د لیسټینټ کشي دی سټینټ به ورکم سپیرینګ ده اسپیرینګ دغه سپری باندې تیار غوسه سوې دی سه ته چرې بیا دغه شغه واغوندي ورکی سټینټ ریلیز سی ریلیز او بل اخر هغه شي چې هغه داسې آزاد سي بیر تک دغه ور څخه استم سیغه دغه سی آزاد پات سی اسه هڅه سره کم پات سی دغه سی آزاد دغه ګوره بالون انجو پلاستیک دغه سټنت هغه سی ده ارته مال میجی ګوره دغه سی ده را ور سی ده سه ته قرار یا ور کړه هغه اثر آزاد سو دا بیر تور څخه است کو دا بیر تا واو باسی بیر تا قرار دغه سی آزاد پات سی چیستی درویڅن دا دغه ته د خپل طریقه لري وروره دا طریقه لري دلته داسې یو قسم ریولوینګ بټنونه لري په بټنونو باندې لکه مار خو دې خو دې خو داسې دور دوري کوي بس روان ویشه انډوسکوپي کې ورځ د ما سره ودرې مشکلات به حل انډوسکوپي مو ځان کوم ځای ته زوخ لکه مسیر هم ته یې راو زو کوښنی ویل خواته
داسې مزه کړې ده لکه ملي بس د هغو په یغو وخت کې ګوره څونه ښه دغسې پوښتنې کوي دا بندوي بالکل خو مکمل نه بندوي پارشل په یغو وخت کې خو دا داسې نه ده چې نو دی اخته د درې ورځې دا پراسیجر ترسره کوي دا باید کم تر کم تر نیم ساعت کم وخت ونیستي دا د سترګو درب کار ده او دغه رګ که بند نه وي که مخکې له مخکې بند نه وي نو دی چې شی کوي چې دې ساحې ته راځي په دې نور هم پسې بندوي دا خبره رښتیا ده خو ده ته مخکې له مخکې دغه ناروغ ته هغه شروع وي ډاکټر صاحبانو په یاد لرئ ده ده ته انټي کواګولانټ اند ترومبوټیک ایجنټس تیار اخلي دغه کسان او له هغو نه وروسته بالاخره وینه نری وي کلاټ کیږي نه دی کوشش کوي دې ساحې ته ځان ورسوي خو ډېر د لنډې مودې دپاره لنډې مودې دپاره که په هغو وخت کې مثلا لکه دی ته چې وایي چې دا مثلا د ده مطلب دا ده چې دغه یوه پړسول خو دا رګ یې بند کړو خو دا په یوه ده کې کم نه نیسي یوه ده کې کم نه نیسي بېرته دې ایسته کوي نه چې دا وایي داسې نه ده چې نو پړسوي قرار قرار خوش دا یوه ده کې که سترګو پرب کې دا پړسېږي بېرته یوه وباسي بس وی باسي ورڅخه په دې ځای کې دا سټرین پرېږده صحیح ده او دا صرف بالونه جو پلاستیک ګوري دلته دغه ساحه آزاده کړې ده دغه رګ آزاد کړی دی بېرته ورڅخه تللی ده د دغو یو تاوان دا ده چې دغه رپچر ډېر کوي بل تاوان یې دا ده چې دا ریکرنس ډېر لري او دغه بیا ریکرنس نه لري خو دا سټنټ مختلف سټنټونه راځي اکثره وخت سټنټونه هم کولای شي ډاکټر صاحبانو بېرته بیا نور مشکلات جوړ کړي خو اوس خوشبختانه چې سټنټونه دا سټنټونه راغلي دي چې خپله په دا سټنټونو کې داسې یو قسم انټي کواګولانټ مواد دي چې نه پر دې په دې باندې لپاسه پلیټلیټ کښېني یا په دې باندې لپاسه ترومبس جوړ سي یا کوم نور مشکلات جوړ سي اوس نوي سټنټونه چې راغلي دي صحیح ده دا اصلي د اریا سلیکشن هم کوچنی کار نه ده د اریا د سلیکشن دپاره دی په کار ده چې د یو وارې انجیوګرافي وکړي انجیوګرافي څه معنی مثلا دغه رایټ او لفټ خواته یا ور دې خواته مخ را وګرځي دې خواته بالاخره دلته یو قسم ډای ور انجکټ کی یو رنگ ده یو رنگ ته موږ ته چې وایي راډیو اوپیک ډای شواګانې نه تیرېږي بالاخره اکسرې وکړي په اکسرې کې به وګلیدل چې کومه ساحه چې تنګه هغه سره لري معلومېږي او هغه ساحه دی په نشه کوي بیا وروسته ورځي د پلوروسکوپ لاندې هغه ساحو کې چیز دي سټنټ دي او یا بایلون ډیلیټیشن کوي دا په مومن روغتون کې د زموږ تاسو ملګری ډاکټر صاحب نقیب هم کوي صحیح ده د دې په خپل وار سره ډیر زیات د غمسته ډاکټر صاحبانو خپل توانونه همسته بعضی وخت مثلا کېدای شي چې انډوتیل ډیمیج رامونسته کې پلک فراکچر رامونسته کې او یا مثلا حتی کېدای شي اورټل ډایسکشن رامونسته کې مختلف هغه په صورت کې چې د چانس نه یې او یا ډیر کم داسې اختلافات لري لکه دا بل خبره ده ډاکټر صاحبانو تر ټولو مهمه ده چې دغه غبم په نشه کوي اوس که مثلا دغه کامن الیک لفټ مثلا کورونری آرټری بلاک وي بیا کانټرا انډیکیټډ د سټنټ لپاره لکه ته چې وایې بیا د غوړي لپاره چې د کانټرا انډیکیټ مستقیم د ټول رګ کې بلاک او دا سړی دی مړ کو د غوړي لپاره بیا چې کوي ډاکټر صاحبانو بیا بای پاس سرجری به کوي صحیح ولیکن که په برانچز کې وي ته بیا کولای شي چې مثلا یو غوړي ته سټنټ وکي یعنی انجیوپلاستي ورته وکي او بل اخر یو غوړي ته چیک شي د سټنټ دوه پروسیجرونه ته ډاکټر صاحبانو پی سی آی هم وایي پر کوټانیس کورونری انټروینشن پر کوټانیس کورونری انټروینشن یا پی سی آی صحیح ده نو پی سی آی خپل یو پروسیجر ده او خپل متخصصین لري چې دې ته چې وایي هغه څوک چې پی سی آی اس دی انټروینشن کارډیالوجیست صحیح بل ډاکټر صاحبانو کورونری آرټری بای پاس گرافټینګ ده یا کیپج سی ورته وایي کیپج صحیح کیپج یا هم کورونری آرټری بای پاس گرافټینګ دا په هغه صورت کې ډاکټر صاحبانو چې د هغه لپاره کانټرا انډیکیټډ وي د سټنټ لپاره ټولریټ کوای نه سي خپل سلیکشن لري صحیح ده نو بیا چې ورته کوي بای پاس سرجری به تاسو اورېدلې دا بیا اوپن هارت سرجری ده زړه خلاصي خپل طریقه لري دغه پښتۍ سره کشایي یا بریکوي او خپل مختلف انسیجنونه لري زړه ته ځان رسوي پریکارډیم بریکوي او بل اخر کوم ځای ته ځان رسوي ډاکټر صاحبانو کورونری آرټری ته کورونری هغه بند چي ده هغه بند مثلا تاسو فرض کړئ چې دغه آرټری په دغه نقطه کې بند ده صحیح نو دلته بیا دی بایپاس کې بایپاس عموما پر دوه ډول کې ډاکټر صاحب یو انټرنل ممری آرټری انټرنل ممری آرټری چې برست راغلی ده هغه له خپل سره څخه هغه یو سره را خلاصي ازادي او بل اخر په هغه ځای کې چې کې ډاکټر صاحبانو انستوموسکوي
نو مخره وینه دلته روانه سو یو دته چې وای انټرنل میموري ارټري د بای پاس دا ډیر کم کیږي خو اکثره وخت شي کیږي ډاکټر صاحبانو سپینس وین گرافټینګ کی ورته سپینس وین پیژنې په پښه کې ګریټر او لیسر سپینس وین ماته سو ویلو دا سپینس وین رخلی ډاکټر صاحبانو لږه صحیح خلپ شي څه رخلی او بل اخره یو سر مثلا دلته دغه کوي ډاکټر صاحبانو ګنډي صحیح یو سر پاور ټاپ سی ګنډي خودلته بیا باید داسې وکړي ډاکټر صاحبانو چې د والونه یې سرچپۍ په دې کې خودنه بیا والونه یې په اکثره دا باید سر واړی مثلا ورید ده والونه په کښې دي نه دا سر یې دې خواته راواړی باید دا سر یې دې خواته واړی د شریان خلاف تر څو والونه یې هر وخت کې خلاص پاتې له یې خوا څخه را روانه وي صحیح ده که پورېدونو کې والونه او دې ته څه شی وایي کیپچ کارونري بای پاس ګرافټینګ لکه په دغه ځای کې چې تاسو ته معلومېږي وینې په ورټاپ سي دا سر انسټوموس کړی دی مثلا په کورونا ټرپ سي کړی او دا یې ورته اړولی ده دا دغه د دغو بیا تر ټولو دغه بیا ګورې انټرنل میموري ارټري ده درته معلومېږي کیپچ ډاکټر صاحبانو سپینس وین څخه استفاده کیږي او یا هم انټرنل کریټر بخشش دی میموري ارټري څخه استفاده کیږي خو متاسفانه ډاکټر صاحبانو چې دا بیا ځینې تاوانونه هم لري اوله دا ده چې دا سپینس وین ګرافټ چې ده ډاکټر صاحبانو 50% امکان لري د لس کالو په ترڅ کې هغه کې پتالوجیک تغیرات راسي ترومبوز پکې جوړ سي او بالاخره بیرته تنګ سي لس کاله کې 50% ټول نه خو انټرنل میموري ارټري ډاکټر صاحبانو 90% لس کاله بعد بیرته سره کم کیږي تنګیږي پلک پکې جوړیږي او اتیروسکلیروس پکې جوړیږي صحیح ده او تر ټولو بده خبره بیا دا ده ډاکټر صاحبانو چې په سوپر امپوزډ اتیروسکلیروس بعضې وخت واقع کیږي مثلا مخکې اتیروسکلیروس په دغه برخه کې وو بعضې وخت موږ ګرافټ ورته وکړو دلته په دې برخه کې اوس په دغه برخه کې بل جوړ سو دغه هم بیا یو کمپلیک یو خطر ده دا په هغه صورت کې چې دغه ناروغان بیا هم له ژوند سره احتیاط نه کوي وایي چې وایي ما بای پاس کړی دی په کیسه کې نه یم راواړوئ دلم غوښي تر ټولو ورستای سلایډ تر ټولو دلچسپه سلایډ تاسو ته یو چا اورېدلی دي چې وایي پلانکي ته یې زړه ورواچاو زړه یې ورواچاو بدل یې کړو خستم سواس شه یو وخت کې زه په پېښور کې وم نو یو ملګری مې ده میسیج یې راستولی غټ میسیج یو وخت خو کوچني کوچني ټلیفون دونه کوچنی سکرین بیا ډېر په سخته به دي یو میسیج یم ویل نو دا مې ټوله وویل په ډېره غټه حوصله باندې ده یو غټ میسیج لیکلی ده سي دا درواغ ده چې خلک وایي چې په دنیا کې مینه نسته مینه لاسته خلک ورور په مینه پسې مړه دي ښه ولې سته په دې خاطر چې یو هلک خو په یوه نجلۍ باندې مین و ستاسې غوږ ده یو هلک په نجلۍ باندې مین و بالاخره دا نجلۍ ډېره سخته مریضه سوه د زړه تکلیف یو مثلا چې ډاکترانه وایي چې د دې زړه بل زړه وروانه چې وي دا نجلۍ ژوندۍ نه پاتې کیږي خو بالاخره په زړه پسې ډېر وګرځېدو زړه نه پیدا کېدو بالاخره زړه پیدا سو زړه پیدا سو او انجلۍ دغه هلک ترتو چې زیری مې در باندې زړه پیدا سو مثلا سبا نه بله ورځ زما عملیات ته چې کله په دغه کې راسم په وښکې ته باید راته ولاړې دي ځکه چې ناشو کېده څه مسخرې نه دي وایي ده ورته چې بالکل خو بالاخره وایي انجلۍ خو نفر اماده سو بالاخره انجلۍ ته وایي جره عملیات شروع کړو خو عملیات هم کامیابه سو انجلۍ په وښکې راله خلک ډلې ډلې هغه ملګري او دوستان یې را روان دي پوښتنې ته هلک نسته باره وای دا ډیره سخته خپس وځ دا وسره کمینه ده یاره دا ټول خلک میرالو پښتنې ته او دای نه راغله ورسته وای چا په غوښ کې ورته چې دا زړه در کړی دغه دای ده دای نسته نور په دې دنیا کې سبحان الله مینا لازم دی ده نه نو دا سې مسخري دی سې څوک نه پیژم په شپیشتو په یو ځای کې کښېناستلی سو چې یووالی داسې یوه کیسه یې جوړه کړي ځکه چې دا خو څه بازار نه ده چې له هرې ګاډۍ څخه دې پټاټې رانیولې بس ما زیرار بار کړه که دغسې نه ده دا ډونر پیدا کېدل غواړي او د هغوی کم تر کمه مثلا چې تا ما تاسې ته ویلي وو چې د هغو اچ ایل ای یا ایم ایس ایچ دغه نه مې راڅخه یې اچ ایل ای هیومن لیکوسایډ انټیجن ایم ایچ سي مالیکولونه باید سره کمې ډاکټر صاحبانو باید سره ورته وي د دغو کم تر کم 50% باید سره ورته وي چې دا ډیر نږدې خپلوانو کو ډیر لري
کسان کدا سی پیدا برابر سی نو دا داس نه ته پټاټی برابر کړي لاري کړي څنګه برابر کړي سی دا یو کارټون مې ورځ کتل یو سړی دغه راز غلول کارټون کدا سی و دغه هندی د ساوت انډین نه د مجبه مووی نه جوړي کدا مووی و و دغه و فکر کوم یو نه پر و بل اخر حالت زړه یې برابر اخیسته و د انجلی بلد یې زړه خراب او مات او کڅک څه ټکه پیولدلی و خواغه بیا عملیات باندې جراحته د سر دور دوی کېږي دا وسمړ کېږي د پزړب سیاسته ولدی بیا زړه ورته راوړي او بل اخر د زړه راخصه د زغ راغلی په داسې کې هغه کګوري چې خلک یې مخترالو دی بیا ته 200 ټي ویوال بارد دغه سدای داسې غورځي دغه داسې د زړه ورسره قرزار سغه روان او روان او روان په عملیات خانه باندې زړه په کړکی ولګي دغه سپې ورغه هغه د انجلی بیا د زړه اخلاص ولا درپ پریپ کې ولګي درس درس مسخره جوړی کړل بل اخر جر جر غزا یو ګڼل زړه کار وک داس کیسه نه دی ښا دا کار غواړي په خارج کې هغه کسان ټول معلوم دي چې هغه ته باید ترانسپلانټ وسی او د زړه د ترانسپلانټ لپاره خپل مرکزونه معلوم دي چې هغه ته چې وای هارت ترانسپلانټ سنټر ورته وای صحیح ده نو هارت ترانسپلانټ سنټر لري هغه کې نه پر سبت ویچ پلانکی پلانکی ته خو یو څه ژوند کوي نیمګړی ژوند کوي دا کسان معلوم دي نو بیا د نور خلګم معلوم دي د ټولو ایچ ایل ای انټیجن ګروپ هم معلوم دي خلګو بل اخر یو نفر کټکر کرش انجری وکي یا بل مشکل پیدا سي چې دا سي چې مثلا هیڅ امکان نه وي دی غوي دي جوړې دو مثلا نیمای پری سی او بلاست سی او بل شي وینه یوازې زړی پاتې مثلا مړ سي ځوان سړی وي زړی په دغه وخت کې د لزړه څخه استفاده کوي زړی په هغه غړی کې پنیم سات وخت کې دی رخلی او چې راوایې خست دی سره تیار نټ دی ور کوي دی غوي شي دی ګروپ تیار ورته معلوم ده چې په پلانکی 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 ځای کې دغه ته ضرورت ده ضرورت ده دا زړی رخلی بیا دی تر ډیره ساتو پورې ژوندۍ ساتلی سي په خپله طریقه سره بیا یې تر یغوجې پورې یو بل فلم لیدلی انډی فلم چې یو زړی راخیستی هغه بیا په موټر کې په لارې خو ډېر په غضب سره هغه نفر ورسوي ترانسپلانټ هارت ترانسپلانټ دغه هم داسې فلم هم سه خو دا سیم نه یې چې برای ورزغلی ښه نو دا بیا خپل دی خپل طریقې او ماشینال لري په غوښ ژوندۍ ساتي او بل اخر هغه هارت سنټر ته بل اخر هغه ناروغ ته زنګ وي چې راسي نفر راغلی پلانوي او بل اخر ازله تیار دی په نارمل سلاین کې ورکم ساتلی وي لېغونه ورسته بل اخر دغه دی ناروغ زړه راخلی ورزوي او بل زړه ورته اچوي دا چې نه ده چې بس ما سي غي چکه غي چکه دی په وګوري چې ودرې زړه میرا واچو د دوه مثلا په دغه ټوټه ټوټه رګونو کې دای ورکم کینولی دي غټ غټ کینولی دا ورته وي او هغه ور باندې را باندې سی غچې د غچې مخ کې لا کنه لپ کې وی به بل اخر د اثر تړي اناستوموس کوي شاوخوا هغه بل اخر غوته چې تړي د پنه شکی د تې سره کم زرو مسنوي زړه ورته واچي او وینې په ماشين باندې پم کېږي ورته د دې بدن وینې راسي دې قرار راسي مثلا د غزړه په خپل ساحه کې وګوري او کشي دی بیا بل اخر لېغونه ورسته یو رګ سره کم کوي پس تړي ګنډي ډیر مایکروسکوپیک ګنډي چې تر سو بیا ورسته وینې ورسخه ولاړ نه شاوخوا اغه شاو خو وګنډي مکمل سي د غيکړن ورسته بل اخر اغه داسي د کلیپونه یو شی په چولې پرګمن دي دغه پرګزمر برخه ډیجیټل کې کینو لغون دي ورته والی اغه قرار وینل لښ پرای لیک لر لښ بیا ګور چې لیک کوي کوي نه کوي لېغونه ورسته دا اکثر وخت چې وین نن بیټینګ هارت وي صحیح لېغونه ورسته دی بیا خپل یو رقم لکه دا دغه نه دي د سیمان لري کاغه ماچ تست ویل لکه برق کرنٹ شاک ور کوي شاک ور کوي اغه مثلا بیر تقلصات شروع کی چې وین ورته راسي اشتغلوا ساعات شروع بلا خراغه كانوا لي ورسه خطا كي ماشين او ورسه بلا خرا نزلوا بو كار شروع كي ودي خوشاله سي كي عمليات مو كامياب سودا كي سخه ماته 15 ثانيه كي وكره لكن دا دون غټ کار د چا بي خير وخت نه سي ده دته چي واي هارت ترانسپلانټ ورته واي ډونر ډير سخته پیدا کیش ډونران عموما دغه سي کسان دي دي پاره پټاټو منډي نه ده صحیح چې تو غړې زړه چاته ورکې خپل غړې هیڅوک تر ژوند اول تیریج نه بیا تیریج ما ورچا زړه چاته برابرې جن نه صحیح نو کارډیاک ترانسپلانټیشن هغه پروسیجر ده چې یو زړه لایو انسان څخه رخلی او بل انسان ته پیوند کوي یا د زړه پیوند دا کار په لومړي ځل په افریقایي هیواد کې دی یو افریقایي سرجن په واسطه باندې چې ډاکټر کرسچن برنارد نیمیدل په 1918 کال کې دغه کار وکړو کامیاب سو او په دې باندې فکر کوم یو وخت ډیر غټه جایزه مو واخیسته د یو غونه ورسته بل اخر په نړۍ کې د زړه ترانسپلانټ زیات سو او تر نن پورې تقریبا تر 3000 اته تر 4000 زیات
د زړه جراحي تر سره سوي او د زړه جراحي هر چاته نه تر سره کی بشش دي د زړه د غسه تر سره سوي دي ترانسپلانټونه د زړه ترانسپلانټ هر چاته نه تر سره کیږي یوازې یو کسانه تر سره کیږي چې اینڈ سٹیج کارډیاک ډیزیز لري صحیح ده په خاص توګه سره ایډیوپیټک ډایلیټډ کارډیومایاپاتیانو کې هارت فیلر او آی ایچ ډی صحیح ده تر دغه وروسته یعنی اسکیمیک هارت ډیزیز داسې چې زړه اکثره ځایونه کې لمونځ تللی وي او یو ته بل اخرت زړه سره دغه ترانسپلانټ تر سره کیږي مرتر په نړۍ کې تر درې زره زیات د زړه ترانسپلانټ تر سره سوي دي چې اکثره یې خوشبختانه چې تر ډیره وخته پورې ژوند نیم پاته سوي دي او ښه سروایول ریټ لري خو دغه اول کال چې دی باید ژوندی پاته سي سروایول ریټ یې 50% ده صحیح ده 50% دی ډاکټر صاحبان بیا ممکن تر لس کاله وي سروایول ریټ یعنی اکثره وخت 15 کالو کې ممکن ځینې مشکلات پیدا کی یا ریجیکټ سي یا کوم بل مشکل په 50% کسانې بیا ممکن تر لس کاله پورې کوم مشکل ونه لري او ځینې کسانې بیا د ژوند تر پایه پورې بالکل نارمل انسانانه غوندې ژوند کوي خاص توګه سره د زړه د ترانسپلانټ غټ مشکلات چې زړه په ترانسپلانټ کې پیدا کیږي زړه ترانسپلانټ یا ریجیکشن وي زړه ترانسپلانټ ریجیکشن څه معنی او امیونټي اینډ د هاست امیونټي دغه ریجیکټ کی صحیح ده یا ځینې انتانات وي مثلا چې په دې باندې مسله چې په خاص توګه سره لکه ټوکسوپلازما ګونډي سایټومیګلی وایرس دا کولای شي چې مستقیم چیرې رامنځته کړي ډاکټر صاحبانو زړه ریجیکټ کی ګرافت کورونری اتیروسکلیروسس کېدای شي واقع شي او یا هم کېدای شي ځینې نور مشکلات پیدا شي یا هم دا چې سیاته ترانسپلانټ تر سره سوي ده نو معلومه خبر ده چې دغه ژوند تر پایه ایمینو سپریسیو د واګانې ورکول کېږي نو دای کېدای شي د نور ناروغیو ښکار شي ځکه ما پیته تاسو پر کړی ده یا خپل د ایمینو سپریسیو د واګانو ځینې تاثیرات به کېدای شي چې د ژوند تر 15 کاله مخکې ختم شي او یا کېدای شي چې تر ډیره وخته پورې دا کسان مادر ته چې ژوندې پاتې شي صحیح ده اوس د زړه د ترانسپلانټ پر ځای باندې په یو بل کانسپټ باندې ډیر کار کوي جوړونو هغه کانسپټ دا ستاسې خپل فکر وکړي دا زړه چې زموږ تاسې جوړیږي د مور په نس کې دا لاس معنی راولیږي د مور نسته دلته یو قسم حجرات شته چې یو ته سټیم سیل وایي دا سټیم سیل حجروي شونه تر سره کوي او بالاخره کارډیاک مایوسایټ ورڅخه جوړیږي اوس سلیمان په دې باندې کار کوي چې هغه سټیم سیل پیدا کړي چې زړه جوړوي ځینې ځایونو کې یو نظریه په دې باندې هم وجود لري چې د زړه بخشش دی د هډوکو په مغز کې ځینې حجرات شته چې بنمرو سټیم سیلز دي دی وایي وای کچرته دغه د بنمرو سټیم سیل ولاړ سي زړه ته په زړه کې ځای پر ځای سي کېدای سي واوړي وچشته کارډیاک مایوسایټس نو وای کچرته مثلا د سیا د زړه یو برخه تقسیم دغه ویله منځ تللی وي په یو کې کومه تاسو کوم اندازه سټیم سیل کې شیدو کېدای سي چې هغه برخه کارډیاک مایوسایټ بیرته ترمیم کړي بیرته یعنی نوی حجرات پکې جوړ سي اوس په دغه پینامون یا هم په دغه کانسپټ باندې په نړۍ کې ډیر کار کیږي او تر یو ځایه پورې د خلک بریالي هم دي او موږ تاسو د شپې ناسیو ورکی کوونه بانډار کوو د جمعې د شپې یا ستا خبر د فیسبوک باندې اخته یم دغه د ګوري د ترانسپلانټ ته برابرې صحیح ده د چا د پاره کا سوال انتقاد پیشنهاد یا هم سټیسفای معلومات نیوی حاصل سوي تاسو کولای شئ چې د دې فصل لپاره ریفرنس څخه په کتاب په پای کې مستدی فصل په دغه ریفرنسونه دي چې موږ ورڅخه د دې فصل په لیکلو کې استفاده کړی ده صحیح ده ثانک یو فار ایوری ون د اخیری سلاید ته متوجه شئ د یو فرض غورنه د یو ټولنې غورنه ده دغه څه ده کنه ده مطلب دا نه ده چې تاسو یو ورلګیت خاصه ورغوري یو انسان ورغوري لکه ټول دنیا ته مشغوله او خاصه توګه سره د زړه ناروغي چې دي ټولې کریټیکل ناروغي نه دي د زړه یو ناروغ کوم ورغوري لکه ټول ټولنه چې مشغوله صحیح ده سټاپ د ویډیو ثانک یو